آیا تاسو هم لکه زما د شپې د دې کرړي د ټرټر نه تنګ یې او دا ټرټر صرف نر کرړی کولی شي او که تاسو یې منئ او که نه خو نر کرړی دا ټرټر هله کی یعنی کله چې دی د فیمیل پارټنر سره ګپاګپ کی زر تر زره په سکرین ډبل ټیپ وکړئ او ځان په دې پوهه کړئ چې اخر دا زمطلاق دا ټرټر څنګه کی د کرړي په پاسنو وزرو لاندې طرف ته د غاښونو شان موجود دی سټرکچر ته پایل ولی شي او د دې دواړو وزرو په منځ کې موجود دی تیره ځای ته سکریپر ویلی شي کله چې هم د خپل وزرې د یو بل سره وخی نو سره پایل او سکریپر د یو بل سره مګل شي چې وسره د ټرټر आवाज راځي او دلچسپ خبره پکې دا ده چې د خپل وزرې په یو سکند کې اته پیری د یو بل سره وخی کم چې زموږ د پار لیدل ډېر ګران وي د کرړي په مخکنی خپو کې ایر ټیمپینم موجود وي د کم په ذریعه چې فیمیل پارټنر د نر پارټنر د ټرټر आवाज اوري څه قسمه کرړي خو پکې دومره حرامیان وي چې په یو ځای ډېر شي فیمیل پارټنر ځان طرف ته اټریک کول غواړي د دې دپاره دا حرامیان په پاڼه کې سورې وکړي او مخې ته یې ټرټر شروع کړي چې ورسره د پاڼې دا سورې لکه د یو سپیکر کار کړي د دې سره د خپل اواز لري موجود فیمیل کرړیانو ته ورسي چې ورسره فیمیل کرړیان د دې سمارټنس نه متاثر شي او خواله راشي او ځان پې ډي ته کړي